او بیا که تاسو صاحبانو د امت جلیل القدر لوی لوی خلق مصنفین مؤلفین تاسو وګورئ ځان له تصنیف یا کړی تصنیف کتاب یا لیکلی د حضور مبارک په معجزاتو باندې ځان له لوی علماو متقدمینو زمونږ استاسو محدثینو یو دا غینا علامہ بهیقی دی بهیقی رحمه الله دا المتوفا 458 ہجری تقریباً زر کال مخ کے تیر دی 458 ہجری کے وفات تے امام بهیقی سے په معجزاتو د نبی علیہ السلام باندې یو کتاب لیکل دلائل النبوہ باغی کے پسینکڑو تعداد باندې د حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک معجزات تھی بیا کو گورے امام ابو نعیم اصفہانی رحمت اللہ تعالی علیہ المتوفا 430 ہجری نن تقریباً زر کالا یولس سوا کالا مخ کے تیر دے اغم پا امدغی نم باندے کتاب لکل دلائل النبوہ باغی کے پسینکڑو تعداد کی دو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک معجزات تھی بیا کو گورے علامہ حافظ ابن کثیر رحمت اللہ تعالی علیہ کتاب دے البدایہ والنہایہ المتوفا 774 ہجری نن تقریباً 800 کال مخ کے تیر دے پا اغی کی اوگور آغا مبارک فرمائی چھ دا محبوب علیہ السلام پا زرگاو معجزات تی بیا کو اوگوری یو عظیم متصوف روحانی شخصیت سیدنا امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ المتوفا 911 ہجری نن 615 کال مخ کی اغا کتاب لکل ہے خصائص کبرا نبی علیہ السلام مبارک دو جلد دے باغی کی پسنکڑو تعداد کی معجزات تھی او اغا مبارک لکلی چھ حضور مبارک معجزات دا ختمیدون کی ندی بیا کتمخ کلات شی علامہ ابن جوزی رحمت اللہ تعالی علیہ یو شخصیت اغیو کتاب لکلے الوفاء باحوال المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم المتوفا 597 ہجری اغا مبارک پدی کے سنکڑو تعداد باندے معجزات دا پیغمبر علیہ السلام لکلی دی او بیا پا آخر کے صاحبانو قاضی عیاض مالکی رحمت اللہ تعالی علیہ کمال کڑے دے اگر یو کتاب لکلے اگر مشہور دے پا شفا شریف باندے خداغی پورن دے الشفاء بتعریف حقوق المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم المتوفا 554 ہجری نن نظر کا لمخ کی تیر دے اگر کمال کڑے اگر خبر ختم کڑے پخپل کتاب شفا شریف کے خبر لکھلے دا چھ بس آدم علیہ السلام مبارک نہ وخلا تر عیسیٰ علیہ السلام مبارک پوری چھ څومره کمالات او څومره معجزات رب لا یزال طول انبیاء لا او طول رسولان لا اولو العظم لا څومره کمالات او معجزات ورکړي دي قاضی عیاض په شفا شریف کې لیکلي دي دغه ټول معجزات په ځان لا باندې د نبی علیہ السلام مبارک ټول نه بعض معجزات تی مبارک لیکلي دي د ټول انبیاء او معجزات چې راجم شي دا د حضور مبارک بعض معجزات تی زکا آغا شاعر فرمائی حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیداداری آنچ خوبا حمدارد تو تنہا داری یا رسول اللہ مبارکہ سوک با پتور دا معجزے باندے حسن لری سوک با پتور دا معجزے باندے دا سی دم لری چې په هغه باندې به باذن الله مړی ژوندۍ کوي څوک به یا رسول الله مبارک په تور د معجزې باندې سپړقیدون کوي لاس لري چې موسی علیہ السلام مبارک به پترخ کې لاس کې خود او به پړقیدا څوک به کومه معجزه څوک کومه معجزه خو یا رسول الله مبارک آنچ خوبا حمدارت تو تنها داری چې څومره محبوبان در رب دي او څومره معجزې په شریک باندې لري یا رسول الله مبارک هغه ټول معجزې په ځان ل باندې رب تعالی درکړي دي ذکا عربی و شاعر فرمائی لکل نبی فی الانام فضیلت
وجملتها مجموعۃ لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم. شاعر فرمائی پا ہر نبی دے پارا کمالات تی علیہ السلام, ہر نبی دے پارا فضیلت تی, خوچی کل در طول انبیاء فضیلت ریوزے شو اغین پزان لبان دے فضیلت دے مصطفیٰ علیہ السلام مبارک جوڑ شو. بے شمارہ معجزات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم.